من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. اللہ جل جلالہ دی رکوع مبارک کی بیان د پیدائش د حضرت آدم علیہ السلام کی تاسو تماویلو یوسو مباحث دلتیاد ساتی یو د دی آیتونو ربط ما قبل سرا دویم انسانان چې الله پیدا کړی نو دنیا کی سوق اوسېدل او دریم حضرت آدم علیہ السلام چې الله پیدا کو نو فرشتوں نے مشورہ وغوښتا دا مشورہ دا سره پاروا او سلورم بیان د پیدائش د حضرت آدم علیہ السلام پنځم حضرت آدم علیہ السلام تعالی خلیفہ ویلې د معنا د خلیفہ او شپږم بیان د اقسام د خلیفہ اوم پدا خلیفگانو کی آخرنے خلیفہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے داغاد خصوصیات و بیان دا اجمال شاہ و سراش تفصیل لا جدی آیتنو ربط دمخی آیتنو سرسرے نا اللہ مخیو فرمائل وهو بكل شيء علیم اللہ پارشبان دے عالم نے نو اللہ اعلم بكل شيء لا غیره فقال للملائکة انی اعلم ما لا تعلمون فرشتو تیوی زخا عالمیم پاغی سمان جتا سپی نپوی نسنگ چا اللہ مخیو فرمائل اللہ پارشبان دے عالم دے لا غیرہو بل سوک عالم ندے دغرنگی اللہ پرشتو تو فرمائل انی اعلم ما لا تعلمون تاسو نپوی گئے او زخا عالمیم پاغی سمان دی جتا سپی نپوی گئے نمخ کیوں بیان دا علم محیط دا اللہ پرشبان دے عالم اور اس آیتنو کی نپی دا علم محیط کی دا پرشتونا تاستا علم نشتا ماتا علم او اللہ دا زان دا پارا ثابتی دا یو ربط دے دوی مربطا پا مخ کی رکوع کی مخ کی آیتنو کی
هم بیان د نعمتونو دی آیتونو کې هم بیان د نعمتونو دی خو مخکې آیتونو کې بیان د نعم عامه فی الرکوع السابق بیان النعم العامه والخاصه دوالو نعمتونو بیان وها هنا بیان نعم الخاصه وهو تخلیق آدم دلتا بیان د نعمتونو خاصو ده اغا تخلیق د آدم علیہ السلام مخکی بیان د نعمتونو عامه او خاصه دواړو الله انسانانم پیدا کړی دی بیان د نعمت خاصه ده تمام کائنات د انسان د لپاره پیدا کړی بیان د نعم عامه ده او دلتا بیان د نعمتونو خاصو دی او تخلیق آدم هغه پیدائش د حضرت آدم علیہ السلام نمخ کی هم بیان د نعمتونو دلتا هم بیان د نعمتونو دی خو فرق داری چې مخ کی بیان د نعم خاصو عامه دواړو او دلتا بیان د نعم خاصو دی درې مربت دارې چې نعمتونه د الله په دوه قسم دي یو سوریا دویم مانویه تر دې پورې بیان د نعمتونو سوریه نعمتونه مخصوص نعمتونه بیان د نعمتونو سوریو منگ ستاسو را پار از مکہ پیدا کری دا آسمان میں پیدا کری دا کائنات میں پیدا کری آو دے دے زینا بیان دا نعمتونو معنویو دے ستاسو بابا جی حضرت آدم علیہ السلام پیدا کا وغرم فرشتو بانے فضیلت ورک علم ورک دولت دا علم ورک نو بیان دا نعمتونو معنویو دے نمخ کی بیان دا نعمتونو سوریو اس اللہ بیان دا نعمتونو معنویو کی سلورم ربط اغدادے کہ مخ کی اللہ کائنات پیدا کری دی دا کائنات دا پیدائش بیانو ورپسی رکو کی اللہ داغی چاہ بیان کی چر داغی کائنات نو پیدا خلی او نپا داغی ناخلی آغا حضرت آدم علیہ السلام او دا غرنگی دا غد بچو دا پیدائش بیان نمخ کی بیان دا تمام کائناتو اور پسی اللہ بیان دا غی مخلوقاتو کی اجر دا غی کائناتو نبا پیداخلی دا غی نبا نپاخلی دا غی کائناتو بیان کی دا غی مخلوقاتو بیان کی دا بیان دا ربطو دا ما قبل سا وزمرتا سیاد ساتی دویم بحث لراشا انسانان چا اللہ پیدا کری نو دنیا خود مخی نہ پیدا و آسمانونا عظمت کی ارادہ مخی نہ پیدا ہوئی دی باندی سوکو سیدل نو فرمائی دا انسانانو دا پیدائشنا مخ کی زمکبانی پیریانو سیدل اللہ پیریان دا مخ کی نہ پیدا کرو پیریانو سیدل بیا پاغی کی جگڑی پسادنا خونریزی دارالا اللہ داغی دا مقابلے دا پارا پرشتی را لگلی
فبعث الله إليهم جندا من الملائكة يقال لهم الجن وهم خزان الجنان رأسهم إبليس فكان رئيسهم ومرشدهم وأكثرهم علما فهبطوا إلى الأرض فبعث الله إليهم جندا من الملائكة الله يوتولي ده پرشتو راولي يقال لهم الجن چاغیت جن ویلی کی وهم خزان الجنان دی آغا خزانه پرشتی دا جنتونوی راسم ابلیس داغی مشر ابلیسو فکانا رئیسم داغی ابلیس داغی رئیسو ومرشدم داغی مرشدو واکثرهم علما اکثرو داغینا دا حسیت دا علمنا لوی علم اللہ ورکڑو فهبطوا الى الارض ازمکتا راکس فرمائی داغی جنات چکم مخی ازمکا بانی اسیدل داغی سر مقابلہ اکڑا سوکی مڑکڑا سوکی غرونو تا او دی کندو کپرو شڑ والا قوتو شڑل غرونو تلاڑا دغرنگی دی کمرو تلاڑا دی ورانو علاقو تلاڑا دغا پرشتی ازمکا کی اسیدی ابلیس ازمکا کی اسیدہ کلبا یوزے کی دیو کلبا بلزے کیو دا عبارت تفسیر مظہری کی لکلے بیا فرمائی فکان یعبد اللہ تارتن فی الارض و تارتن فی السماء او دی چه عبادت پہ کو دا اللہ کلپ ازمکہ کی کلپ آسمان کی و تارتن فی الجنتی او کلب جنت کی دا اللہ عبادت کو فرمائی پزمکہ دا سی زینشتا چی ابلیس باغیبان سجدہ نہ دکڑ اللہ عبادت بھئی کو فدخلہ العجب دکی تکبر راغے فقال فی نفسه ما اعطانی اللہ هذا الملک الا لانی اکرم الملائکت علی ذلکی داوی فقال فی نفسه ما اعطانی اللہ هذا الملک نظر اکڑی اللہ ما تدا بادشاہی او دا حکومت او دا مشری الا لانی اکرم الملائکت علی مگر دی وجنا عزت زیاد عزت مند پرشتو یم پا اللہ بان زیاد عزت مند پرشتو یم پا اللہ بان فقال اللہ تعالی له ولجنده انی جاعل فی الارض خلیفہ نو اللہ ابلیس تو دغرنگی دا غلق کرتوی ز پیدا کون کے ام پزمک کے و خلیفہ لر ابلیس ازل کے دارال دغرنگی دا پرشتو ازل کے دارال معلومی گی چه منگ دا اللہ پنیز باندی لوی مرتبہ دا و زمانگ نا بہترین مخلوق با اللہ نا پیدا کی نو اللہ غی تبتور مشوروی انی جائل فی الارض خلیفہ زگر زون کے ام پزمک کے و خلیفہ لر زگر زون کے ام پزمک کے و خلیفہ لر دایوتا بطور مشوروی تاسو خیال سره فسرین فرمائی دا مشوره چې الله د پرشتو نو غوښتا نو مشورې طرف هغه کس محتاجی چې دا غرای او دا غ پویا مکمل نه بل چانه مشوره وای الله خو خالق او مالک نه دا الله
علم تا د چا علم نرسی دا اللہ رائی تا د چا رائی نرسی دا اللہ مشوری تا ضرورت نشتا اللہ پرشبان نے عالم دے علیم بذات الصدور وے فرمائی دا مشوره چې غختلی دا یو د دې لپاره چې د خلقو لپاره دا یو قسم له تعلیم شي چې کوم یو کار کوي چې مشوره کوي مخلوقات انسانان خو مشورې ته محتاج دي چې دا د هغې لپاره یو قسم له تعلیم شي د دې وجنا نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د الله نبی دی د الله رسول له الله جو تک حکم کوي نو هغه کې خیر دی او هغه ته پته راځي کې خیر دی خو بیا مشوره د صحابه سره کړي او الله تو فرمایي وشاورهم فی الامر فاذا عزمت فتوکل علی الله صحابه سره مشوره کوا دغه پارا چې د عام خلقو لپاره دا یو تعلیم شي دا غیر لپاره هدایت دویم د دیو جنا چې پرشتو ته پته ولګي چې الله کوم مخلوق پیدا کړي دا غي مرتبه د خاصو کسانو مرتبه ردی نه وړاندې د خاصو کسانو مرتبه د خاص فرشتو نه وړاندې الله یو فرشتے پیدا کړی دي فرشتو کې ټول خیر ده هغه کی خلاف نشتا مکمل اطاعت ته پک الله ابلیس او دا غملګری پیدا کړی دی دې کې مکمل شر دی دې کې خیر نشتا او الله انسانان پیدا کړه چې دې کې د خیر ماده ومشته او د شر ماده ومشته که د خیر ماده غالب شي نو مرتبه د فرشتو نه وړاندې کی او کچری د شر ماده ور باندې غالب شي نو دې بیا د لوی مرتبه نه را پریوزي نو الله داسې او مخلوق پیدا ک چاغي کې د خیر او د شر ماده دواړه موجودي دي او دغه په بنیاد باندې الله دې له یو مقام او یو مرتبه ور کړ فرمایي نو دغه وجنا مشوره یو غفتا قال البغوی لما قال الله تعالی انی جاعل فی الارض خلیفہ امام بغوی رحم الله مفسر دے ارکلا چې الله پاک دا فرشتو ته وی انی جاعل فی الارض خلیفہ نو قالت الملائکۃ لا يخلق ربنا ما يشاء فلن يخلق خلقا اكرم منا عليه لا يخلق ربنا پیدا کوي زمونږ رب ما يشاء چې خوښي الله باندې خصوص پابندی نشي لګولې فلن يخلق خلقا اكرم منا عليه هرگز نه پیدا کوي لاس مخلوق چې غزيات عزت منی په الله باندې زمونږ نه وَإِنْ كَانَ كَوِي كَدَاسِ سُوكُوِنُ فَنَحْنُ أَعْلَمُ مِنْهُ كَدَاسِ سُوكُوِنُ مَنْغَ داغن زیاد عالمانو لِأَنَّا خَلَقْنَا قَبْلَ وَذَكَ اللَّهَ مَنْ مَخْكِ پیدا کړیو وَرَأَيْنَا مَا لَمْ يَرَهُ مَنْغَا غسلی دلی دی چاغ مخلوق لی دلی ندی نو معلومیگی من دا غین غوریو فازهر الله فضله علیهم الله ظاهر کا فضیلت دا دغه خلیفہ په دیوان الله ظاهر کا فضیلت دغه خلیفہ په دغه پرشتو باندې چې د مرتبه تاسو نه وړاندې را ان شاء الله موږ ورپسې وایو حضرت آدم علیه السلام له مرتبه د معلم ورکړه او دی متعلمین دي داغه فضیلت دا ثابت الله فرشتو تا
دو جوابونه ورکړي دي، یو حاکمانه او یو حکیمانه ان شاء الله ورپسې مونږ وایو. د حضرت آدم علیہ السلام دا پیدا کولو بس خبر او شو اوس په پیدا کی څنګه پیدا کیږي نو فرمایي الله فرشتہ راولېګلا لازم کې نه خور را ټولک فرشتہ رالا زمکنه چې خور را ټولولا هغه ته قسم ورکا زمانہ خور مټولا هغه خور ټولول پرې خول دویم او دریما فرشتي را لګلی دي یاریو تزمک قسم ورک بیا الله ملک الموت راولګ حضرت عزرائیل علیہ السلام آغا تا مزمکی قسم ورک آغا تداوی اللہ بانی قسمو کا جزب خور خام خرا ٹولو یو ستا حکم نیو یو دا اللہ حکم نی دا اللہ حکم مخی دے اللہ ما تا حکم کرے دے دا اللہ حکم دار چا دا حکم نا مقدم دے خور برا ٹولو فرمائی خور را ټولک د ټولو زینونا د زمکه د مخنا خور را ټولک را چرته سپینا چرته سرا چرته تورا دا خورا دای واغلا لا علم دکلو دای واغلا دا خمیره شو بیای داغین رستو د حضرت آدم علیہ السلام کالبت مبارک جوڑ فرمائی دی سر کی سوری دی دسترگو سوری دی د پوزی سوری دی د غوگونو سوری دی د خلی سوری دی و سوری دی پکی دا خلا بنشوی نی دی ابلیس راغی دی کے بننوتا بل دی کے براوت او دا بیوی چه دانا اللہ سے شے پیدا کرے فرمائی شپیت گدا شپیت لا صدنگ دے وہ لا سپلن بیا پکی اللہ روح واچو دا مروایاتو کی راغلی دی اللہ سپے پیدا کرے دے دا غستی بعد حضرت آدم علیہ السلام حفاظت کا وسنہ وغیرہ برات لل چه دا آدم علیہ السلام من اخفی کی نہیں دی نقصان و نرسی دا بے حفاظت کو اللہ پاکستہ واچو روح پاک راغے ددکی لا روح مکمل شوی نو دے پاسے دا اللہ فرمائی خلق الانسان من عجل پیدا کری شوی دے انسان دے تلوار نا تلوار مکوا آرام سر بپرتشی پدغی طریقی سرا اللہ حضرت آدم علیہ السلام پیدا کی بیا ورپسی بیان رضی اللہ جنت تبوتل بیا داغر پار اللہ بی بی پیدا کر انشاءاللہ داغی بیان التکو حضرت آدم علیہ السلام چی پیدا شانو اللہ دتا خلیفہ ویلے دے اللہ وی انی جائل فی الارض خلیفہ خلیفہ چاہت ویلی کی گی فرمائی خلیفہ من یخلف غیرہ ویقوم مقامہ فی تنفیذ الاحکام الشرعیہ من یخلف غیرہ اغسوکا چاہ قائم مقام دبل چاہی
ويقوم مقامه ودرگی پا مقام دا غباندے فی تنفیذ الاحکام الشرعیہ پا تنفیذ احکام شرعیوں احکام شرعیہ دا غپزر سرا دا نافذ شی دا دخل پا مانا دا من يخلف غيره ويقوم مقامه في تنفيذ الأحكام الشرعية دا معنی تفسیر کبیر کی امام رازی رحمہ اللہ کرے دا خلیفہ معنی چکل تاسو یاد اکڑا نو سراشا بیان دا اقسام دا خلیفہ لا قرآن مقرس کی اللہ زی پزی آیتونو کی دا خلافت بیان کرے فسرین فرمائی خلافت درے قسم دے یو نوعی دے دویم قومی دے او دریم شخصی دے خلافت نوعی خلافت قومی او خلافت شخصی نوعی خلافت آغا اللہ تمام نوع انسانی تور کرے تمام اولاد دا آدم علیہ السلام تا اللہ ور کرے او پا تمامو مخلوقات بانی اللہ دیل مقام ور کرے دے اللہ دیل مرتبہ ور کرے او پا تمام مخلوقات بندی دیلا دا حکمت کولو صلاحیت ور کرے لکہ سنگ چا اللہ دلتا فرمائی لی دی وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً دویم خلافت قومی دے خلافت قومی اللہ یو قوم تورکڑی دے یو قوم اغیتا اللہ مرتبہ ورکی اللہ اغیتا خلافت ورکی لکہ اللہ فرمائی وَاذْكُرُوا إِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ مِنْ بَعْدِ عَادٍ وَبَوَّأَكُمْ فِي الْأَرْضِ وَاذْكُرُوا یاد کی اِذْ جَعَلَكُمْ خُلَفَاءَ پاگوں کی چا اللہ اگردو التاصل خلیفگان من بعد عاد پس عادیانونا او وَبَوَّأَكُمْ فِي الْأَرْضِ اللہ زیدر کتا صدر پزمکہ کی دا بیان دا خلافت قومی دے دا غرنگی دا خلافت قومی اللہ دا بن اسرائیل دا پارا دا غرنگی دا مختلف قومون دا پارا اللہ بیان کرے یو قوم حلاک شی بل قوم راش خلافت اللہ غیل ورگی او خلافت خاصا اللہ دا انسانانو دا ہدایت دا پارا دا غیر اصلاح دا پارا سوک معمور کی او خلافت ولور کی علاقہ اللہ پیغمبران علیہم السلام را لے گلی دا خلافت شخصی حاملین دا پیغمبران علیہم السلام اللہ فرمائی یا داود انا جعلناک خلیفتا فی الارض اے داود علیہ السلام من خلیفہ گردو لیتا در پزمک کی فحکم بین الناس ولا تتبع الہوا فیضلک عن سبیل اللہ حکم کوا پمین دا خلقو کی دا خواہشات و تابیداری مکوا تابد اللہ دلارنا خطا کی خلافت شخصی دا خلافت شخصی دے دا بیا پا دو قسم دے خلافت شخصی خاصا و عاما
دغا خلافت شخصی ما تزتوی اللہ پیغمبرانو علیہ السلام لور کرے فدغی خلیفگانو کی آخرنے خلیفہ آغا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ لخاص فضیلتنا او خاص انعامات اللہ پاغبان نکڑی دی نور پیغمبران چا اللہ را لگلی دی داغی نبوت دخپل جند پوری آخوا بی اللہ بل نبی را لگی داغی چکم امت دے داغی دا جند پوری آخوا اللہ بل نبی راولی آو پیغمبر علیہ السلام نبوت رابطر قیامت پوری داغی امت رابطر قیامت پوری بل نبی نراضی دغرنگی نور پیغمبران چا اللہ را لگلی دی دا بدا خاص علاقی دا پارو بل علاقی تا بل پیغمبرو فیو زمانہ کے با مختلف پیغمبران علیہ السلام او پیغمبر علیہ السلام دا عربو دا عجمو دا ټولو دا پارا پیغمبر دا غسر زمانہ کی نور پیغمبران ندی راغلی دغرنگی دا پیغمبر علیہ السلام نبوت سرا مخینی چکم دینون و دا منسوخ شو دا قرآن مقدس نزول سرا مخینی کتابونا دا منسوخ شو حدیث مبارک کے راضی کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء كلما هلك نبي خلفه نبي وإنه لا نبي بعدي وسيكون خلفاء فيكثرون فرمائی بنی اسرائیل اللہ سے اچداغی سیاست و مشریبہ پیغمبرانو علیہ السلام کولا مشریبہ داغی پلاس کیوا یو پیغمبر با وفات شاہ بیا بل پیغمبر اللہ راولے او قرآن مقدس کی بیان راضی داغی آخرین نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائی وَإِنَّهُ لَا نَبِيَّ بَعْدِي زمان رسم نبی نہیں وَسَيَكُونُ خُلَفَاءَ ذَلِّ زمان رسم آدماء خلیفگانی وَيَكْسُرُونَ بیا بڑیر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا پیغمبر علیہ السلام خلیفہ او دغرنگی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ او دغرنگی ورپسی چکم خلافت صحابہ کرام راغل او بکر صدیق رضی اللہ عنہ تا چا خلیفت اللہ ویاغوی ناز خلیفت اللہ نیم خلیفت رسول اللہ دا اللہ دا رسول خلیفہ دار دغی مباحث و بیان سے مختصرا اسراش اللہ فرمائی وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ وَاذْكُرْ يَا محمد یاد کہ محمد سلام آغا وخا قال ربک چوی رفتا للملائکت پرشتوتا انی جاعل للملائکت فرشتو تا اللہ وی انی جاعل فی الارض خلیفہ ازمکہ کی پیدا کون کے خلیفہ لر دا ملائکتن جمد ملکنا داتی چکم راغلی داتی دا جمع دا پار راغلی دا تانیس دا پار نراتی دا جمع دا جمع دا ملکن ملک پاسل کی ملعکن او ملعکن بیا پاسل کی ملکن قلب مکانی پا کی اوشا دا ملکن نا ملعکن جوڑ
بیا د حمزه حرکت ما قبل تلال حرف صحیح ساکن نے حمزه حذف شأن ملکن تے نہ جوڑ ملک فرمایا د ملکن نہ دے ملک په معنا د قوت باندې راځي فرشتو تعالی لوی قوت ورکړي حضرت جبرائیل علیہ السلام دلوت علیہ السلام د قوم هغه ټول ازمکه وزر کې اوچتا لوی قوت الله ورکړي د ملک نه د ملک معنا د قوت باندې راځي دي کې قوت موجود ده میم لام او کاف چې کوم ماده کې فرمایي دي کې قوت یاد اولوکت نه دی اولوکت په معنا د رسالت باندې راځي دی د الله رسولان او د الله استاد نو ملائکۃ نو ملکن لفظ جمع دا تیر تانیث د پارا نه را تیر جمع د پارا ملک فصل کی ملکن و ملک اکن فصل کی ملکن قلب مکانی پا کی اوشا نو ملکن تی نجوڑ بیاد حمزه حرکت لام تلال حمزه تخفیفا حذف شانو ملکن تی نجوڑ یاد ملکن ند یاد علوکت نرے ملک ستویل کی گی جسم نورانیون یتشکل بی اشکال مختلفت لا ذکر فیها ولا انسا جسم نورانیون دا نورانی جسم دے یتشکل بی اشکال مختلفت دا متشکل کی گی پا اشکال مختلف او سر کل ځان نے انسان جوڑ کی کل یو کل بل حضرت جبرائیل علیہ السلام با پیغمبر علیہ السلام تا دا حضرت دحیۃ الکلبی رضی اللہ عنہ شکل کی راتا دا بہترین خکول صحابی و انتہائی خیستہ دے چے بگر دے دا پٹ مخمانے بگر دے دا آو پیغمبر علیہ السلام چی خطون بادشانو تلی گلی دی انو عام طور دا صحابی لے گلے یتشکل بی اشکال مختلفت لا ذکر فیها ولا انسا آو دا پیریان مبارک راضی جسم ناریون آغام یتشکل بی اشکال مختلفت فی ذکر و مونساغی کے مذکر و مونشتا دا ملائکۃ المانا شوا انی جائل فی الارض خلیفہ قالو آغیوی پرشتوی اتجالو فیہا اللہ تگرزی پدے کہ اللہ تا پیدا کے پر ازمک کی من یفسد فیہا غصوب چی پساد بکی پدے بالمعاصی جلالین شریف کے لئے بالمعاصی پا گناہوں نصر ویسفک الدماء تو یہی بہینے یوریقها بالقتل تو یہی بے پا قتل سر دی بدا کارونا کی دا خبری دستنا معلوم اکڑے دی بہینی توی دی بدا کی فرمائی داوتا اللہ فرمائی لو اللہ چو تکل داوی ازا خلیفہ پیدا کوم نا پرشتو تینا تپوسو کہ اللہ صفات بے سی نو اللہ و تو فرمائل دا بکی نو پرشتو داوی اللہ تاغسو پیدا کی چی و پساد کی دی بوینی توی پزمکا کی او ونحن منگا نسبح بحمدکا نسبحو پاکی بیانو تا بحمدکا متلبسین بحمدکا پر آسی حال کی چمنگ متلبسین استاد حمد سرا او ونقدس لکا استا پاکی بیانو من صرف ستا عبادت کیو دا شرما دا من کی نشتا نپکار دادا ازمک بانی من پاتشو خلافت من تحاصل شو اللہ غیل جواب ورک قال اللہ تو فرمائل انی اعلم ما لا تعلمون زخ پویگم باغی باندی چتا سپی نپویگی انی اعلم ما لا تعلمون
इन्नी अअलम मिन अल-हिकम फी ज़ालिका मा हुवा खफीयुन अलैकुम ला तालमूना। फरमाई वयकून फीहिमुल अंबिया वल औलिया वस्सुलहा। तफसीर मदारिक की फरमाई इन्नी अअलम मिन अल-हिकम ज़खालिम पागे हिकमतुन बंदी फी ज़ालिका पदी की मा हुवा खफीयुन अलैकुम ला तालमूना जिता सबने खफीले तासब ने पूगी। वयकून फीहिमुल अंबिया वल औलिया वस्सुलहा दी के अंबिया किराम राजी औलिया बराजी सुलहा बराजी दी के बदा खलक राजी। मुफस्सिरीन फरमाई दा जवाब दा अल्लाह हाकिमाना दे, हाकिमाना जवाब अल्लाह और अल्लाह इज़ हाकिमिन सुन पुई गई हाकिमाना जवाब अल्लाह और इन्नी आलमु मा ला तालमु। या फरमाई फरिश्तों दा खबरा दादा खलीफा दा लफज न मालूम कर अल्लाह इदा ब खलीफई न फरिश्तों दावी खिलाफत बांधे में झगड़े राजी यो बो इज खलीफईम बल बो इज खलीफईम न फसादात बराजी झगड़े बराजी इख्तिलाफात बेराजी दार देना मालूम कर। अल्लाह तो फरमाइल हम दगा दी द पैदाइश का दलील ले ये फसाद नहीं न खलीफा से जरूरत खलीफा को बर देना पा रही कि फसाद लरी की इस्लाह रावली अल्लाह अहकाम नाफिज की उमदाद दी द पैदाइश से पार सबब दे। वअल्लम आदम अल-अस्मा दा हकीमाना जवाब दे अल्लाह उस दी तखई जिकम कस पैदा कोम आगे के सलाहियत नदी आगे मर्तबा बता सबान उच्चतरा। वअल्लम अल्लाह खुदल आदम अल-अस्मा आदम अलैहिस्सलाम ता अस्मा कुल्लहा टोल सुम्मा अरदहुम बिया पेश करल मलाइकते फरिश्तों बन फकाला अनबिऊनी अल्लाह फरमाइल खबर रा की माता बिअस्माइ हाउलाई फन मुनरदी अश्योबन इन कुंतुम सादिकीन कि तासु रिश्तिनी फी दावाकुम सास पदावत। अल्लाह फरमाए अल्लाह आदम अलैहिस्सलाम ता अस्माउ खुदल सिउ तो खुदल अस्मा कुल्लहा अल अस्मा कुल्लहा कुल अस्मा यू तो खुदल। तफसीर मजहरी की उस अक़वाल लिखी दी अस्मा अल खलाइक़ी अस्मा द मखलूक़ात यू तो खुदल अल्लमहु इस्म कुल्लि शैइन दारशीन में होता खुदा हत्तल कसा दर्दे पूरी चिरकास्तीन में मुतौ खुदा दा का सदा दा जाम ने रा समसीदा दा गिलास से दा प्लाने शेरे दा नमुने होता खुदल। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाई द तमाम अशिया नमुने होता खुदल यो कौलारे वकीला मा कान व मा यकूनु इला यौमिल क़ियामा। देम कौल क़ील रागले दे सुमरस चिशिबिदी या की के तर क़यामत पूरी दाय व तो खुद वकीला मा कान व मा यकूनु इला यौमिल क़ियामा दाद क़ील कौल द्रेम कौल लागले दे अस्माल मलाइकती रबी इब्न अनस से फरमाई नमुन द फरिश्तों यो तो खुद अस्माल मलाइकत सलोरम कौल क़ील रागले दे वकील अस्मा ज़ुर्रियतिही आदम अलैहिस्सलाम की औलाद ब पैदा कीगी बच्ची ब पैदा कीगी दागी नमुने तो खुद बिनज़म कौलम द क़ील रागले दे वकीला सिफत कुल्ली शैइन सिफत दारी उशी हो तो खुद
دی کې دا خاصیت دی دی کې دا خاصیت دی دارشی صفت او تو خود یا شپغم قول لاغله دی قال اهل التاویل علم آدم جميع اللغات اللہ آدم علیہ السلام ته تمام لغات خودلی دی زبانونه 3000 نه زیات زبانونه دی دا زبانونه او ته خودلی ثم تکلم كل واحد من اولاده بلغت بیا دا اولاد په لغت باندې خبرې کوي هو علامہ ثنا اللہ پانی فتح رحم اللہ فرمائے قلت هذه الاقوال ليست بمرضیه دا ټول اقوال دا اقوال ندی هذه الاقوال ليست بمرضیه عندي زما پنځبان فإن مدار القرب على كثرة الثواب مدار د قرب په کثرت د ثواب باندې اللہ ته چې سړی نزدیکیږي نو چې ثواب زیات حاصل کړي نو نزدیکی فإن مدار القرب على كثرة الثواب او مراتب القرب من الله تعالی فمراتب د قربان دی الله پاک فرمائی دون هذه الامور نه پدې امور باندې چې کوم بیان ولو كان هذه الامور مدار الفضل کدا خبر مدار د فضل دا شیو تو خدا دا شیو تو خدا دا خبر مدار د فضیلت چې نو لازمه فضله على خاتم النبیین بیا لازمی کی فضیلت د آدم علیہ السلام فخاتم النبیین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بن فإنه قال زکا فرمایلی دی انتم عالم بامور دنیاکم تاسو عالمانی په امور د دنیا تاسو باندې تاسو دنیا په خبرو عالمانی ولم يكن عليه السلام عالما بجميع اللغات یو السلام په ټول لغات عالم نو تمام لغات خو یاد نو مراد د اسماء کلها نشیدی نو وعندي دیوی زما پنځ باندې علم آدم الاسماء الالهیه كلها اسماء الهیه تو خود دا الله چې کوم نمونه دي دا یو تو خود علما اجماليا دا الله اسماء دا خډیر دي غیر محدود دی کل یوم هو فی شان اللہ رورد بزان لزان لشان کرے خدا یو تو خود العلم اجمالیا فا علم اجمالی سر دا مدار دا قرب دے او پدغ طریقی سر اللہ دا آدم علیہ السلام فضیلت ثابت کے پرشتو بان نوائن دی علم آدم الاسماء الالہیت کلها علما اجمالیا علم اجمالی سر ثم عرضهم على الملائکه بیا اللہ پیش کر فرشتوں باندې فقال انبئوني خبر را قیمت خودمرا تاسو یاد ساتي اللہ چې دا نمونه الہیہ یا دا نور اقوال لاغلی دی دا خودن فرشتے دلته موجود دي دا سنا چې کنه الله آدم علیہ السلام ته خودلی دي ځان له فرشتے نوې فرشتے موجود دي ذات تاسو ته سبق وېما د باز کسانو حافظی مضبوطی ټول سبق یاد کی باز لګیات کی باز سره دی مجلس کی فرشتے موجود ہیں آدم علیہ السلام هم موجود خدا آدم علیہ السلام فطرت کی دیادول دا قوت موجود ہو اغدار سے یاد کرو فرشتو یاد نکڑا آدم علیہ السلام دار سے یاد کرو اللہ فرشتو توی انبیونی خبر را کی ماتا بی اسماء هؤلاء پنمون دغی مسمیات مانی ماتا خبر را کی ان کنتم صادقین کتا سرشتی نہیں دا کم نمونه چې ما د توخودا یا د تمام اشیاء نمونه یا اسماء الہیہ تاسو ناسو ادا ما ته بیان
نو قال اوی سبحانك الله پاکی دستار پار نسبح سبحانك الله من پاکی بیان او پاکستا لا علم لنا من تا علم نشتا الا ما علمتنا مگر اغا علم چتا من ترا کرے من تا خود صرف اغا علم دے انك انت العلیم الحکیم تعلیم و خاون دا حکمت اللہ تا علم دے من تا علم نشتا قالا اوسا اللہ حضرت آدم علیہ السلام تویتو تبایان کا نو آدم علیہ السلام با معلم شی استاد بشی او فرشتی با متعلمین شی نو فضیلت بے ثابت شی قالا اللہ فرمائے یا آدم علیہ السلام انبئهم خبر ورکدی تبی اسمائیم پنمونو دغی شیوبن دیتا ہوا فلما انباهم ارکلا چه آدم علیہ السلام دیتا خبر ورکا بی اسمائیم پنمونو دغی شیوبن دی نو قال اللہ تو فرمائل علم اقل لکم ما تاسو تویلی نو انی اعلم زخالم غیب السماوات پا غیب الاسمانونو بند مغیبات ما معلوم دی والارض او دزمکی بند وآلم زخالم ما تبدونا پاغستا جتا سخکار کول ما تبدون ما تظهرون من قولكم اغجتا سخکار کول استاسو دا قولنا تجعل فيها ما يفسد فيها ويسفك الدماء وما كنتم تكتمون آغا چوئی تاسو چی تاسو پٹاو تاسو دا قولنا تکتمون تسرون من قولکم لیخلق ربنا خلقا اکرما مننا علیہ اللہ دال سے مخلوق نہ پیدا کی چی زمنگ نہ بگنی زیاد عزت منی ولا اعلمون دال سے مخلوق چی زمنگ نہ بزیاد عالمان ما کنتم تکتمون اغجتا سے پٹاو تسرون من قولکم لن يخلق ربنا خلقا اکرم علینا ولا اعلم تفسیر جلالین کی فرمائی اللہ بگن زمان زیاد عزت من او زیاد عالمان سوک پیدا نکی دا خبر تال سے پٹاولا تغیبا نم اللہ عالم مفسرین فرمائی دا حکیمانہ جواب دے اللہ دی پویا کڑا استاسو نے بہترین مخلوق پیدا کو والزمانہ تال سے یاد ساتی اللہ آدم علیہ السلام فضیلت ثابت کہ اللہ والا علم ورک دا علم پا وجبان دی اللہ دا آدم علیہ السلام فضیلت ثابت مفسرین فرمائی اللہ پا دنیا کی اسو مخلوقات پیدا کری دی بہترین عزت من و علم تے منقاد کری دی علم تے محتاج کری دی یا فرمائی اللہ فرشتے پیدا کری دی دادا اللہ بہترین مخلوق رہے لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون خو علم تے منقاد کری دی دا علم دا وجینا دغا پرشتو بانی اللہ دا حضرت آدم علیہ السلام فضلت ثابت کیو آدم علیہ السلام اگئی مسجود ملائکہ وگردا اور پسی فرمائی دا علم دا وجن اللہ فضلت ثابت دویم فرمائی اللہ پیغمبران بہترین مخلوق پیدا کر خدایو میں علم تا منقاد کری دی او پنجلسم پاری آخر کی راضی حضرت موسیٰ علیہ السلام چکل بن اسرائیل توازو کو آغی بانی اثر کا ناغی و تیوی استان علوی عالم شتا غوینا او دا حقیقتو دا آدم علیہ السلام نا دا وقت لوی عالم نو
الله تو فرمایل موسی علیہ السلام نه دغه وخت لوی عالم نو. الله تو فرمایل تا نه لوی عالم شتا مجمع البحرین کی اوسیږي. حضرت موسی علیہ السلام وی الله ما تو خایا زم دا غنا علم حاصلو او ملګری ځان سره واغست او سفر باندې روان شو لاړ علم حاصلې. نو موسی علیہ السلام نبی دے رسول دے صاحب کتاب دے صاحب وحی دے او دا علم د حصول د پاره دے لاړ بل دے تروان علم تعالی منقاد کړي. دریم فرمایا الله بادشاہ پیدا کړي د عزت والا الله بادشاہ پیدا کړي دیم علم ته منقاد کړي. د یوسف علیہ السلام واقعہ کې راځي دیار لسمه پاره چې شروع شي. حضرت یوسف علیہ السلام راغی بادشاہ سره په مختلفو زبانونو باندې خبرې کړې دي او د غرنګي د خوب تعبیر او بیان کړي ډېر لوی تفصيلات او بیان کړي دي. بادشاہ چې کلا د فضیلت رضا علم او د معلومات داولی دا نو تویبی انک اليوم لدینا مکین امین تزمن پر باندې نن ورځ خاوند لوی مرتبه ځان سره تخبانی کیناو لوی عزت رد کړي دي لوی کرام رد کړي دي علم د وجه. نو آدم علیہ السلام ته چې الله فضیلت ورکړ فرشتو باندې فرمایي د علم د وجه. علم د الله صفات دی او لوی دولت دی. هر کله چې د آدم علیہ السلام فضیلت ثابت شو نو الله فرشتو ته فرمایل د سجده وکړه. الله یې بیان کړي وَإِذْ قُلْنَا یاد کاو چې مونږ وی للملائکه فرشتو ته اسجدوا لآدم سجدو کی حضرت آدم علیہ السلام تا فسجدو ناغی سجدو کرا الا ابلیس مگر ابلیسو نکرا ابا انکاریو کا واستکبرا تکبریو کا زانی لیوگان وکان من الکافرین. دمرتا سویاد ساتی یو خبر دا فسرین وی خواص د انسانانو دا په خواص د فرشتو باندې غوړل. خواص د انسانانو په خواص د فرشتو باندې غوړل او خواص د فرشتو په عوامو د انسانانو باندې غوړل او بیا عوام د فرشتو په عوام د انسانانو په عوامو د فرشتو باندې غوړل. خواص د انسانانو په خواص د فرشتو باندې غوړل خو خواص د فرشتو په عام انسانانو غوړل. بیا عوام د انسانانو فرمایي دا په عام فرشتو باندې غوړل. الله لوی مرتبه ورکړه یو دا. دیم الله فرمایي من فرشتو ته وی سجده وکي آدم علی السلام ته فسجدوا غي سجده وکړه الا ابلیس مگر ابلیس نکړه. ابلیس دا د نوع د فرشتو نو کو جداو. نو قران کې الله فرمایي کان من الجن ففسق عن امر ربه دې پیرانو د نوع نو دا الله د حکم نا فرمانی وکړه. کان من الجن ففسق عن امر ربه د فرشتو د نوع نو خود مردا چې دې فرشتو کې وو او اسمه کتاب فرشتو کرا کچھ مخی منگوی او دا اللہ عبادت بے کو او دا تاؤس الملائکہ وی لیکن تاؤس الملائکہ یولی مقام متحاصل لکسنگ چی تاؤس مرغت فرشتو کے مرغو کے مقام حاصل دا غرنگی نے تلوی مرتبہ حاصل ہوا. اللہ چې فرشتو ته حکم وکا نو ابلیس ته حکم شوه د فرشتو په جماعت کې دی نصاب
دتم حکم شو فسجدو او بل مقام کی راضی فسجد الملائکۃ كلهم اجمعون طول فرشتو سجدہ وکړه الا ابلیس مگر ابلیس نکړه ابا انکارو واستكبر او ځان لوګان وقال انا خير منه وی زردنا غره د دلیل ذکر کړي بعض مقدمات مذکور دي او بعض محذوف دي ان شاء الله التبه بیان راش وکانه من الکافرین دا کان په معنا صار باندې او صار من الکافرین د کافرانو نو ګرځي یا وکانه دیو من الکافرین فی علم الله دا الله په علم کې مخکنه د کافرانو نو اللہ تا پتہ واجر دا عبادت پہ اخلاص مانے نہ دے بنا دا عبادت دا مقصد دا پارا دے تو وکان من الکافرین فی علم اللہ دا اللہ پا علم کرے دا کافرانو والزمر آیات ساتھی دا سجدہ چی حضرت آدم علیہ السلام تا فرشتو کرے دا دا کم سجدہ دا سجدہ پا دو قسم دا یو سجدہ دا عبادت دا دویم سجدہ دا تعظیم دا سجدہ سے طویل کی گئی وضع الجبہت علی الارض بقصد العبادت یہ خودل تندینی پزمک باندی پا قصد عبادت سر سجدہ دا عبادت پا یو دین کی امدہ دا اللہ نماز سوا بل چاہتا جائز نہ رہا صرف اللہ تبکی گی بل چاہتا بنکی فخواب خلق و بادشانو تا سجدے کولے حبشی تا چک مکسانو ہجرت کرو فرمائی آو دا حبشی بادشاہ والا پناور کروا نالی مکو کسانو لیگل عمر ابن العاص سے پا وقت ایمان نور اوڑی یو دے دی یو بل مل گرے دا حبشی بادشاہ تیوی چی دا کسان دی ناپویا کسان نظمن پا قوم او خبری نوریم کری دی خو یوی دا اکڑا چی رالن مجلس آداب و خیالی انسا دا سجدے و نکڑا بادشاہ تیوی تا سوال سجدے و نکڑا آئے و توی بادشاہ اللہ منگتا یو بہترین رسول را لے گلے دے آغا منگتا فرمائی لی دی سجدہ بس صرف اللہ تکی کی بل چاہتا بن کی نو دے عبادت سجدہ دا اللہ نماز سوا بل چاہتا جائز نہ پا تمام دینوں آو حدیث مبارک کے راضی فرمائی کہ بل چاہتا جائز ہے نما زنانو تا حکم کرے ہو چخپل خاوندانو تا سجدیو بل چاہتا جائز نہ دویما سجدہ دا تعظیم دا تعظیم دا سجدہ دا اللہ نماز سوا بل چاہتا مخ کی دینوں کی جائز دا لیکن سنگا چلی یوسف علیہ السلام پا واقعہ کے راضی یوسف علیہ السلام ایما خوب لی دا نورا